ژړم فریاد کوم زخمونه می سوک نه ګوري دم په دم زیاتیږي خو دردونه می سوک نه ګوري هسې په کاغذ باندې طبیبه نخصې ملیکا هسې په کاغذ باندې طبیبه نخصې ملیکا دا څنګه علاج دی چې نفسونه می سوک نه ګوري سوې لوغړن زستا کوڅه کې تا پسې ګرځم سوې لوغړن زستا کوڅه کې تا پسې ګرځم د غم نه لړلی ډک وختونه می سوک نه ګوري د غم نه لړلی ډک وختونه می سوک نه ګوري اور به پتا پوری شي د آه نه می خپل ځان ساته اور به پتا پوری شي د آه نه می خپل ځان ساته دا د اور نه ډک سوی آهونه می سوک نه ګوري زه عمر چاته د خپل زړه حالونه وایم زه عمر چاته د خپل زړه حالونه وایم د زړه په سر د گزارونه می سوک نه ویني